د غزنی او وردګ ولایتونه چې د کابل او کندهار لوی لار هم لدې ولایتونو څخه تیریږي په وروستیو کلونو کې د مخالفو وسلوالو د مقاومت په بستر بدل شوی دی. هر اونۍ پر دې لاره د لسګونو پیښو راپورونه ترلاسه کیږي. د امنیتي اندېښنو په لړ کې ځینې افغانان ویره لري چې افغان امنیتي ځواکونه به ونه شي کړی چې د بشپړ مسؤلیت تر اخیستو وروسته خپله دنده په سمه توګه ترسره کړي، او ځینې نور بیا په دې ویره کې دي چې کیدای شي هیواد یو ځل بیا د 1990 میلادي کلونو تجربه ترسره کړي. خو د افغانستان د حکومت چارواکي بیا راتلونکي ته بل ډول ګوري. هغه احصایه چې د ایساف او زموږ لخوا ترسره سوې ده، دا په ډاګه کوي چې په ټولو هغو سیمو کې چې د امنیتي مسؤلیت د انتقال بهیر پکې ترسره سوی دی، وضعیت د 15 څخه تر 20% پورې ښه سوی دی. اوسمهال ټول افغان امنیتي ځواکونه د دې توان لري چې ګواښونه له منځه یوسي او حالات کنټرول کړي. خو ځینې نور بیا د امنیتي ځواکونو پر وړتیا ډاډمن نه دي. څلوېښت کلنه حمیده ګلستانی چې د بشري حقوقو یوه فعاله او د غزنی د ولایتي شورا غړې ده، تیره میاشت کور یې د طالبانو لخوا تر برید لاندې راغلی و او موټروان یې وژل شوی و. هغه دې برید ته د افغان امنیتي ځواکونو د ناتوانۍ په سترګه ګوري او باور نه لري چې وضعیت بدلون ومومي. په تاسف سره هغه پولیس قمندانان چې په سیمه کې ګمارل شوي دي د کوم جګړهمار او یا بل کوم لوړ پوړي چارواکي لخوا تعین او معرفي شوي دي، او زموږ پولیس هماغه پولیس دي چې موږ پخوا درلودل. د 2014 میلادي کال په پای کې به ټول نړیوال ځواکونه له افغانستان څخه ووځي او یوازې یو محدود شمیر به د روزونکو او مشاورینو په توګه په دې هیواد کې پاتې شي. د پوځي چارواکو په وینا افغان امنیتي ځواکونو په داسې حال کې چې د کمیت له پلوه د ودې په حال کې دی، د کیفیت له پلوه هم پرمختګ کوي. په شرقي زون کې د ایساف ځواکونو قمندان جنرال جیمز مک کانویل پر دې ډاډ لري چې افغان ځواکونه به وشي کړی چې د نړیوالو ځواکونو تر وتلو وروسته د جنگ په ډګر کې د هغوی ځای ونیسي. موږ هره ورځ د افغان امنیتي ځواکونو وړتیا ګورو. موږ ګورو چې هغوی په بېلابېلو عملیاتونو کې چې د ځواکونو بېلابېلې ډلې پکې شامل وي برخه اخلي. افغان پولیس، افغان سرحدي پولیس او د ملي امنیت ځواکونه ټول هغه کسان چې د افغانستان په امنیتي وضعیت کې برخه لري. د احصایو له مخې په ټول هیواد کې ځینې افغان امنیتي ډلې له نورو څخه ښه دي. د بیلګې په ډول هغه ځواکونه چې په ختیځ او د پاکستان پولې ته نږدې پراته دي د دې توان لري چې د نړیوالو ځواکونو له لږ ملاتړ سره خپل جګړهییز ماموریت ترسره کړي، خو ځینې نورې ډلې چې په جنوب کې پراته دي یو څه هماهنګي پکې ضعیفه ښکاري، خو په دې معنا نه ده چې هغوی اراضي دښمن ته بایللې وي. د غزنی ولایت پر سړکونو د هیواد د راتلونکي په اړه خلک بیلابیل نظرونه لري. د ناټو ځواکونه کولی سي چې ولاړ سي، هغوی زموږ میلمانه دي. افغانان کولی سي چې امنیتي مسؤلیت په غاړه واخلي او له خپل هیواد نه دفاع وکړي. د بهرنیو ځواکونو له وتلو سره وضعیت کیدای سي خراب سي او نورو ستونزې پیدا سي. زما په اند که بهرنیان پاتې سي دا به ډیره ښه خبره وي. سید عزیز رحمان، د امریکا غږ، واشنگتن.